لزر او شی ما په لزر اخیشته و ما نه په 2000 روپے واخیش کم په 2000 اخیشته و غیر نه په 100 روپے واخ خو یو مهرباني دی پاکستان حکومت وکي چې دې ماجرو ته دومره ټیم ورکیش د ازمای تیر سي مالونه ټول خرڅ کړی دی غزا عالم عالم ټول کړی دی نیم پاک خرڅ کړ ولې چې موږ سره د کرایې تنظیم نه و د موږ په افغانستان کې نو یو میاس لازمی ته پاتې ده نورم هغه نه بعد واورې شروع کیږي برباری شروع کیږي واورا دا یخنی دا الته په کمرو کې گزارانه کیږي چې بخاری نه یوخه کې گزارانه کیږي نو په دشت یا په خیمه کې دا واړه ماشومان د بسنګ گزاره وکړي مانو فضل دا فضل صاحب دا سامان مور راغون کړي دا روانې جوړي دا سامان مونږ راغون کړي دا هغه سامان مونږ راغون کړي چې کوم ته ضروري ده نورم ټول خرڅ کړي د کرایې مونږ سره کوم بندوبست نسته له مجبوری نه سامانونه مې ټول خرڅ کړي دي هغه زاړه مالم را ټول کړي دي نوي پاک خرڅ کړ ولې چې موږ سره د کرایې تنظیم نه و او بل چې اوس موږ افغانستان ته پاکستان موږ ته یو میاشت ټیم راکړی دی موږ په افغانستان کې نو یو میاشت لازمی ته پاتې ده نورم هغه نه بعد واورې شروع کیږي برباری شروع کیږي واوره دا یخنی ده هلته په کمرو کې گزارانه کیږي چې بخاری نه یوخې کې گزارانه کیږي نو په دشت یا په خیمه کې دا واړه ماشومان د بسنګ گزاره وکړي نو دا ټیم کم تک کم ته پسرلی پورې موږ ته پکار وو چې په افغانستان کې زما اخلاص سي پسرلی سي کال نوی سي یخلاص سي که بیا په دشته کې یو خیمه ووهي تا پکې گزاره کیږي که چوپړۍ جوړه کړي تا پکې گزاره کیږي کورونه خو نشته دغه سپین ډاګ ده په دې سپین ډاګ کې موږ څه وکړو تاسو خبر اوګرا چې تاسو دلته کې کوم غزان سره ضرورت چې کوم سامان دې لګډي راغه غسه نور مخرس کړ نور په حساب دې خلکو پوره قیمت راکې یا حواله سره تاسو څه شي نه و دې لزر او شی چې ما په لزر اخیشته و ما نه په 2000 روپے واخیش کمه په 2000 اخیشته و غیر نه په 100 روپے واخیشته د مجبور یو مچ خرص میکو که زه مجبور نه وای دا واړه بچی خو مان لار کې ډوډۍ غواړي دا واړه بچی خو مان د کورتۍ غواړي یخنی دا بناینه په کار دا موزي په کار دی زمایدا وړه غوړ نور سم سي د کور سودا اې دغه موږ سره بندوبست نسته بعضی خلک دا خبره کیږي چې د افغانان چې کوم دي د پاکستان خلاف وي او پاکستان په دغه حق نه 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 ګوره یو جده چې یو تا کور ته یو ملما راغې او تا سره ورګل په کور کې به مستیا وکوله چې به عزت رسخته که به عزت رسخته یې صحیح ده که تا ما ته یو پیاله چای راکړی او یو پیاله اوبه دې راکړی زه درته وایم چې شکر دی کور دی اباس زوی دی لوی چې تا ما ته 15 شپې ټیم راک جای ته راک کور دی اباس زوی دی لوی موږ نه چې پاکستان سره بد ولې به وای چې په یو تعلیق کې خوري په غو تعلیق کې وبخانه کې دی کور دی اباس زوی موږ ته جای راک خو یو مهرباني دی پاکستان حکومت وکي چې دې ماجرو ته دومره ټیم ورکیش د ازمای تیر سي ولې چې واړه واړه بچی دی واړو لنج کیږي د افغانستان د سې یخنی د چمکو کړه روانه ده دغه ماشومانان تو سره سودی زنانه سم بیمار بیلل ما سره دو زنانه روان دي او ودانی واړه ماشومانان روان دي او دو دانی د غیږی واړه ماشومانان دي اول دغه زیر ځاګه نشته هیڅ شي شه نه سدي الله پاک د درم پاک ده نه جېستا نه خستا نه بستا زوب توکل په خدای ک واړو لنی مړسل ک پاتسل یاله رضا وي لوګ مې سره خو دې مونږ زور نه ده برابر خو مونږ نه مونږ دغه خواهش غواړو چې برای مې ربانی کور دې اباس زوی دې لوی چې جای دې راکړې دا بده نه وایو نه وایو نه وایو خو لکن ته دغه خبره خو دې ته پسلی پورې خو دې ټیم ورکی پسلی پورې سلور مې اسې زمای د افغانستان فول یخنی ده دغه ول دې پسلی چې ورور غوسی ورګل لاړ سي په دشتم گزاره کیږي په بنیادم کیږي په ډاګم کیږي نو اوس به چیش کې گزاره نه کیږي وزودا بیخی سرسر ظلم ده.